ये स्टेज पे पड़ा हुआ लोटा ये अक्कासी करता है तमाम महमूद खानों की, तमाम परवेज खटकों की और उन तमाम दगाबाजों की जिन्होंने 9 मई के बाद खान का साथ छोड़ा है। ये तुम्हारी असली शक्ल है, ये तुम हो। और हमेशा अवाम ने लोटों पे लानत भेजा है, एक दफा फिर लानत। पाकिस्तानियों, चंद सियासी बातें मैं बोला। सबसे पहले जेल में मैं गया, जेल में खान के पास गया, उन्होंने कहा खान के अल्फाज सुने, आपके लिए पैगाम है। उसने कहा अगले हफ्ते किन किन जिलों में जाओगे। जब मैंने बाजवाड़ का नाम लिया तो खान ने कहा दो अफराद के नाम लिए। आज मैं इस जलसे के रूह से उनको खिराज तहसीन पेश करना चाहता हूं। पहली बात, तमाम पीटीआई बाजवड़ को पीटीआई की तरफ से यह पैगाम है कि आप सब ने सियासत में, इलेक्शन में मुत्तहिद रहना है, एक मुट्ठी रहना है, कोई दड़ेबंदी नहीं होनी चाहिए और पार्टी के अहकामात और असूल को आपने फॉलो करना है। जो पार्टी का फैसला है वो खान का फैसला है, तो लिहाजा खान के फैसलों से इनहिराफ नहीं होना चाहिए। खान ने हमारे बहुत ही आला बेहतरीन लीडर, मेरे फेवरेट शकील खान तशरीफ लाए, जरा तालियां उनके लिए। खलका मलाकन जुनेद अकबर और शकील यो तारीख जोड़ दे। दबाजवड़ गैरतमंदो पुख्तनो अस्सलाम वालेकुम। वल्लाह से मैं दर नडेर खुशहाल शो माँ खुवे लारे इधर तबंदी दी, सड़कुने इधर तमात थी, खावरे बकिया चौली दी और कर्फ्यू लगा बोले दा हमा परुंजे नौखार न रातलमा लग खामोश तासो लग दा वो कहीं दा खल को तनख करेगी लग रुस्तो का परुंजे नौखार न रातलमा नो दे गुलाबाद चकदरे लखवा बला पुलिस रात वलाड़ो और कोशिश वकड़ो कि मां जान सरा जबरदस्ती बोजी वो जमा मलगरी वो अगर इलाके खलक रालल और अगर प्रोग्राम में 2 वल कामयाब नशो। बिया तलाश तक रसीदमा न द्रे सलोर दे के ना के खुडेर पर तकलीफ मुंडे नमक के यो चेक पोस्ट हो आगे वो पे जंदमा खुमा गाड़े पे और चिकम दे प्रमुख के को आगा हमरा पसेशवल नमावी दा गाड़े मा सर यो न अखबल गाड़े में प्री खो यो वादे पाते शुमा यो कसरा सर बल आओ प्यादा लाड़ू यो बैठक था, यो दुकान था, और दुकान की शपक जलमी वो अटोल द पीटीआई कसान वागीज देसे तरह और रसोलमा अगर हैरान वो परेशान हो दा हुकूमती खलक सीधा पे हेलीकॉप्टर रा गए का पेरियानो रावड़ो हो गड़ स्पी युवनी में बजा पुलिस यो 1500 लगभग पुलिस रा गए और पदे मिनिस्टर से बनवरदेव खान पदे देवालू नो बांधे रवड़े दो
او بیا ډزې را باندې شروع کړې او ډزې 10 منټه جاري وې. واورئ ما وی که ډزې نه که توپ یې وچلوو موږ به دا کنونشن کوو. د باجوړ ټولې لارې بندې وې، سړکونه مات وو، خاورې سیمټ او دا بجرې پکې اچولې وې، خو چې غیرتي پښتانه لوز وکړي او اراده وکړي نو داسې رسي لکه تاسو رالی. زما خوږو باجوړیانو، د باجوړ تاریخ چې کوم دی د پښتو نه د تکړهتوب او میړانې نه ډک دی. ستاسو خاورې همیشه باتوران پیدا کړي دي، ستاسو خاوره سیلف میډ ده. په خدای چې باجوړ ته راتلمه دا زړه خبره درته کومه، نو ما په دې باجوړیانو باندې یقین و چې به مونږ نامینده کوي نه او مونږ ته به دغسې راځي. بېګه شپې ما دا خوب لیدلی و چې دا چتونه به ډکي او دا پنډال به ډکي. دا واورئ دا ټول پښتانه چې کوم دلته موجود یې او هغه چې کوم دا خبرې اوري، زمونږ د پښتو دا تقاضا وه چې مونږ په دې ټیم کې چې 9 مهینه بعده کومه زمونږ په خاوره دوی قیامت جوړ کو. واورئ دا زمونږ د وینې تقاضا وه چې مونږ خاموشه نه وی پاته شوي او یوه دیکه یې پکار وه، پرچې مو وخوړې، چاپې مو وخوړې، وال ټکول، نیول، درز غوبل، دا هر څه مو تیر کړل. نو واورئ هر یو کنونشن کې یو ځل بیا درز غوبل دی، نور هیڅ نشته. مونږ خو تاسو تجربه کار کړو، تاسو مونږ ته لار وښیله. ستا د پرچې لاس آزاد، تا درز غوبل لاس آزاد، تا ډز لاس آزاد. پښتانه به کنونشنې کوي، پښتانه به سیاست کوي، پښتانه به ووټ کوي. او په خدای چې څنګه د نن باجوړ کې کرفیو لګولې ده، په ټول پښتونخوا کې راته کرفیو ولګوه، خو پښتون اوس نه کلاریږي. پښتون دا لوړې ده، دا یې لوز ده ځان سره، د خپل خان سره، د خپل خوی سره چې زه به 8 فروری ته د دې ټولو خبرو بدله خلمه. انشاءالله خان صاحب د ګډ پاکستان خدخه یادم به خلک خبر وکړي. زما خوږو باجوړیانو، زه 2-3 سیاسي خبرې به کوم، سبا اردو کې خبرې کوم، ولې چې دا ګډ پاکستان ته دا خبرې ورسي. زه دا درته وایم یو ځل بیا واورئ، د دې خپلې ازادۍ، د دې خپلې پښتونولۍ یو قیمت دی نن وخت کې، دې نیول، ټکول یا FIR. واورئ دور یې را باندې وکړل چې اوس مو پروا نشته ده. انتهایی حد دې وکړه چې باجوړ ته ونه رسي، خو چې یو ځل نیت وکړې چا پلار به دې راټینګ نه کړي. او د باجوړ DPO او د ملکنډ RPO ته وایم، د ملکنډ RPO زه ډېر د زمانې نه پیژنم، ډېر ښه افسر دی،
په ګرد پښتونخوا کې مونږ سره دوره زیاتوبې چېرته نه کېږي څومره ملکنډ کې کېږي، ملکنډ ډویژن کې کېږي. په دیر کې را باندې ډزې وکړې، بېګا دې بیا را باندې ډزې وکړې. زمونږ بانکا دا ستاسو آر پی او صاحب محمد علي ګنډاپور د دنه مې ګیله پیدا شوه، ډېر یو ښه افسر راغلی دی. دا ټول افسران چې ورته ټینګ دي نو ته د ټینګ یې ولې